لوې او باحون کې خدای تعالی په نامه درنوز د کونکو سلام په خیر راغلی خدایو کې ټول روغ او جوړ اوسه خپل درسونه ته په منظمتوګه اورسګی آیا تاسو پیادیم په تل واسکره صحا خبرې وکړي من په تل واسکره راغلو ته تطبیقات تر انوان لاندې مختلف مثالونه مو کار کړه یعنی من راغلو په هغه فرمولونو کې مو چې په دې فصل کې تروسه پورې لوستي او هغه په حکلامو تطبیقات یا مثالنه کار کړل اس د کون کو کچري تاسو په کومه برخه کې پوه شوی ناشته او یا هم کومه سونه مې درلودله کوله شي چې په کمنټونو کې لمون سره شریک کړئ مونږ به تاسو په تختونه ته ځواب وایو نو س راز وخپل نو لپاره اول تر سمګه په 13 لپاره نو کې چارچ باندوغه کېدل بریښناي صاحب باندوغه کېدل د هغه یا غیزه یعنی تر اوسه پورمو په یو ژوندۍ چارچ یا هم هغه چارچ چې 60 درلود او مونږ ترې ګټه اخیسته په هغه باندوغه کېدل نن رازو د دا داس یو وسیله په حق لغګيغو یا هم ید دا داس یو جسم په حق لغګيغو چې هغه کولای شي چارج فزان کې ذخیره کې یا د موږ کولای شي دا چارج ذخیره کې او د ارتیا په وخت کې سرکټه ورکرې او یا هم موږ کولای شو د ارتیا په وخت له هغېنه ګټه وخلو نو زموږ د نن ورځې د لوسټ انواندې خزان او همدارګه موږ برا شو خپل د درس په دوی مبرخه کې د سه په حق لغګيغو د ظرفیت مفهوم دا چې خزانه شېده او همدارنګه د ظرفیت مفهوم په خپل سره شېده د باندې باندې مونږ او غږی ګونو راځي چې خپل واسط پایل کوم خزانه شېده اوس دا کوم کو خزانه د یو جسم یا داس یو وسیله چې کول شي چارج پزان کې ذخیره کې د دې جوړخ په سټول دی د دې جوړخ چې نه دوه هادیګان دي یعنی دا د دوه هادیګان نه جوړ شوی چې دغه هادیګانو ترمنس یو عایق شتون لري یا د عایق یو پرداده دغه دوه هادیګان چې د چارچ په ځان کې ذخیره کوي یعنې دغه دوه هادیګان چې ماينس کې آیق دغه دول جوڑښت موږ سره شوو خازن وي چې په اصل کې خازن په خپل ځان کې چارچ ذخیره کوي چارچ په کوم ځای کې ذخیره کیږي په هادیګانو کی کی؟ کې آیق چې د یوازې دغه هادیګانو لپاره د جلاوالي ست حدا یعنې دغه هادیګانو کې چارج ذخیره کیږي هم وایلای شم چې دغه هادیګانه کولای شي چارج پزان کې ذخیره کی نو دا چې هر خازن د دو دوله هو پوا سره جوړ شوی او عایق د دو دوی په مینس کې شنو لري نو دغه لوهي جوړښت په دوی کې فارقیانه د مختلفو موادو سره به دا مینس ترغلي دا, دا چې مختلفو موادو سره مینس ترغلي او هم دا رنګه دا کولای شي په مختلفه اندازې چارجونه پزان کې ذخیرت کی نو مونږ وایو چې د هر خازن ظرفیت تاکل دی دا سندای چې د ټولو خزنونو لپاره ظرفیت څه شي چې ثابت وسیږي یو ثابت قیمتي مونږ وایو ټولو خزنونو ظرفیت په دې اندازې ده نه د هر خزن لپاره ظرفیت څه شې ټاکل دي او یا هم وای لږم چې د هر خزن لپاره د غ ظرفیت په جلاتو کې ده اوس راز دا از د کوچ د ظرفیت س تا وی او یا هم د ظرفیت په فزیک کې خصوصا ساکنه بریښنا په برق کې د دې څه په معنی ده دزارفهت مفهوم په لومړي سر کې بیا هم راځم او وایم چې کچيري دوه هاديګانې په یو جوړښت کې ستون لري او هم د رنګ د دوی په مېس کې عیق وي دغه هاديګانې کولای شي چارج پزاند کې ځخیدکی هم د هاديګان تبه موږ چیو لوهي ويو او یا هم دوا لوهي استا کوم کو په دغه هاديګانو کې او یا هم په دغه لوغو کې چې دا چارج ذخيره کیږي نو د تحتمن او پوتنشل توپیر مېسترازي نو مونږ وایو چې د دغه ذخیره شوی چارج لامل په دغه هادیګانو کې د پوتنشل توپیر مېنسترازي لامل څه شته لامل ذخیره شوی چارج په لوو کې دی چې د پوتنشل توپیر رامنست کیږي اوس دغه پوتنشل توپیر د چارج سره ساډي کلری او یا هم کچې ته تاسو ته وایم څنګه کولای شو دغه پوتنشل توپیر محاسبه کړو نوما غاراجو دلته د چارچ لمخه کولې شو د دی پوتنشل توپیر محاسبه کوم غاو یو کچېری د کیو اندازه چارچ په یو خازن کې ذخیره شي یعنی یو خازن د کیو اندازه چارچ په شکل ظرفیت لري او یا هم یو کیو چارچ ریش په خازن کې ذخیره شي نوما غاو یو چې د هادیګانو ترمنس پوتنشیل توپیر نوما غاو یو چې د هادیګانو ترمنس پوتنشل توپیر د چارج سره متناسب ده او یا هم چې چارج یا ذخیره شوی چارج د هادیګانو ترمنس پوتنشل توپیر سره متناسب ده یعنی زپدې ډول وای لشم چې چارج متناسب ده د سش سره پوتنشل توپیر سره ځکه کوم کو دا یو اړیکله چې دو دوی ترمنس شتون ده د دې چې چارج زیات شي پوتنشل توپیر زیاتی کی یا د چ پوتنشل توپیر زیات شي چارج زیاتی او که کم هم شي په همدې ډول ده مختصي وس دا یو رابطه د خو څنګه کولای شم په خپل روزنی کارونو کې او یا همزه څنګه کولای شم په خپل محاسبهو کې لدینه ګټ وخلم نو دا باید لمړی ستوړم دا باید لمړی زه مساوات توارم یعنی زه د تلته یو مساوي ځای ورک اوس چې زه غواړم دغه متناسب علامه په مساوي باندې بدل کم زه باید یو ثابت دلته ضرب کم نو زه د ثابت په دې ډول ضربم اوای ما چې چارچ مساوي کیږي سی ضرب دلتا وی چې سی تماس شاو ول چې دا یو ثابت عدد ده چې دې ته ما د خازن ظرفیت ویل نو س راز ما هم د لمخه يا د همدي لمخه زرمه د خازن ظرفیت تعریف او ما نو زو ما چې د خازن ظرفیت مساو کېږي هادي چارچ یعنی هغه اندازه چارچ چې هادي کول شي په خپل ځان کې ذخیره کې تقسیم پر شای د پوتنشل توپی یعنی کچې ریزرېشمه یو خازن چارج اندازه هم ماته معلوموي او هم د رنګ د هغې د پوتنشل توفير هم معلومي کچې ریزرېشمه هادي چارج تقسیم پرسه شي کمه د پوتنشل توفير ک په پیله کچ هغه جواب ماته لاس ترازی یا هغه عدد چې ماته لاس ترازی هغه بس شيوي د خازن ظرفیت بوي از دا کول کو پر دې برخې ادي فرمول کې زګور مچې پوتنشل توپیر نسبت چارچ ته چيده خطي اډي کلري یانه پوتنشل توپیر نسبت چارچ ته خطي اډي کلري مته ستولې خطي اډي کې په دې معنا ګوري چارچ مستقيمان د سیس سره پوتنشل توپیر سره اډي کلري چارچ زیات شو پوتنشل توپیر هم زیاتېږي چارچ کم شو پوتنشل توپیر هم کميږي همدغه اډي کې تاسو شې وایي ددا خاطی اډی کوي یعنی د یو په زیاتې دو بل هم زیات شي او د یو په کمې دو بل هم کم شي همدغه اډی کیتا خاطی اډی کوي نو موږ و یو چې د پوتنشل تعبیر نسبت چارچ ته څه شې ده په خاطی ډول زیات کیږي اڅه کاون کو کیو پر دلتا وی چې په اصل کې تاسو د فرمول کې ګوري دا څه شې ده یو ټاکل نسبته یعنی دا په دې معنی د هر خازن لپاره ځکولې شم د هغې د چارج مقدار یا ذخیره شوی چارج مقدار تقسیم پر هغې د پوتانشال توپیر کوم نو هغې ته تا یو ټاکل اړتیا نسبته هم دغه تمګه ويسته شو هم دغه تمګه د خازن ظرفیت وي دا چې خازن ظرفیت په سشي باندې اندازکېږي نو مونږه خازن ظرفیت په سشي باندې په اس اي سیستم کې یو واحد لرو چې د فرات پدومې دیږي واحد لرو چې د فاراد پونمیا دیږي دغه فاراد یا دغه واحد زکه د دې پونمیا دیږي د یو انګلیسي پو یا فزیک پو په ویارد چې مايكل فارادین امید د هغې په اساس دا فاراد پونم یا دیږي او همدا رنګه دغه فاراد واحد چې دی یا دغه واحد چې دی ډیر زیات لوی دی نو خزند په دې اندازه لوی لوی چارچون نشي ذخیره کول یا ډېر چارچون نشي ذخیره کول نو موږ راز د خزند ظرفیت د اندازه کول لپاره د کوچنی واحدونه یا هم ویلې شم چې د دې د اجزا او څخه ګټ اخلم چاغه کوم دي یو مایکروفارټ نتر پیکو فاراډ پورې مایکروفارټ لږ پتاوان دمن فیشپاک ده او پیکو فاراډ لږ پتاوان دمن فيه 15 استه 9000 اعظم د همت غلس پتاوند منفي شپاګ نه تر لس پتاوند منفي 15 لس من پورې دغه تر منز انټروال چي په دغه منز انټروال کې زشه شي کومه زدلته د خزند ظرفيت اندازه کوم نوځ د قانون کو د اوسمغ د نوروز لواس چراغ په فرات باندې وغږیدلو او همدارنګ د دینه مهم چیز خزانه باندې وغږیدلو خزانه جوړښت متشرک او همدارنګ د ظرفیت په مفهوم باندې په شو مونږو ویل چې ذخیره شوی چارچ په یو خزانه کې لاس شه د ظرفیت عادی ترڅنګ مونږ د دل لپاره فرمول هم پیدا کړ چې هغه څه شاو سیمه سايبي کې کیو کی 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 پردل ثاوي کتابدری فاکتور نه پدې فرمول کې هر یو نوم معلومو نو موږ کولای شو دا څه شی کوم محاسبه کړو د دې ترڅنګ موږ فراډولو واسطه او همدارنګ د هغوی په جذو باندې پوښلو نو دا زموږ د نن ورځې لپاره اسا کوم کو تاسو کولای شئ چې همدا شان د خپل کتاب یو زلبیا همول ولې او همدارنګ دغه ویډیو بیرتل سره ناګوري هغه مفهوم مو چې د خزن او ظرفیت نو اخستله هغه ځان سره نوٹ کړئ د دې ترڅنګ تاسو کولای شئ د خزن جوړښت او یا ها مایلشم چې د خزانه غو داخلي جوړښت تاسو په انټرنیټ لم خاو یا هم نور کتابونو کې وګورئ او د هغې په جوړښت باندې ځان پوکئ نو دا زموږ د نوروز لپاره تربیته د فزیک نو لپاره ټول په لوی سختنطالاس پرم الله معاملات